بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق الله مولانا العظيم. دک سورت نوم العصر ہے. عصر وداغا زمانہ تیئی چدا تیرا سویدو لدا ہر وقت کے یو انسان چپکیم وقت کے بھی اغا حال زمانہ او عصر عربک سے مزدگار فهم یہی پروردگار عالم دک سورت نوم ہے العصر شی شوی دی دغا اول ٹکائی مکہ معظمہ کر نزل شوی دی د مکہ معظمه سورت اغا یو خاص خصوصیت دادای چې پروردگار عالم دسے لانڈے لانڈے جملے آیتینا او بیا دمرا دے معنی نا ڈک چارا یو یو آیات چه تشریح یہ کے لیائی وضاحت کے چه تبینا پہ لکل شی بے عرب اخبلا جباوا دے دے پہار شی بوندیا چه کم دے ماحول و دے مطابق خبر نازل دلے پدس انداز کے چه اردلاو چا کا کامو کا سترو کا ویڑو کا نر شدا کا مخوی زدا کدا ہاں کا ویرا ولا یہ ہاں ویردائی وی ہاں نسوا دا د مکی معظمی د صورتی دا یو خصوصیت دا صورت امام شفیع رحمہ اللہ یہی چه کہ قرآن کے نور ہدایات احکامات سشای نوائر نازل شوی دغایو صورت نازل وائی دے عقل دے سوچ دے فکر دے چشتنون دے پورا دغا دے دنیا و دے آخرت دے کامیابی دے پورا کافی ہو دے صحابہ کرام دے دغی اہمیت دے دی پا ذہن کے دمرا ہو چه کلاو هم مجلس و بلکہ دعا کساو سرا نوستوی تا مجلس تا کساو و چا مجلس و ختم کده تانا مختو بے وکس دا سورات ہوئی دالکا ہاری و سریتا اغا دے کامیابی ولا ذریعہ داویریو دا کے و دے تبائی دے بربودی دے اگ خبرائی نائی لکا چه ووی راوی دا خپلو و کپردائی و دامرا د صحابہ کرام د خپل جون اصلاح سره د خپل جون د کامیابی سره د بل کلمې وین کی
اغا فائدہ کامیابی دمرا دے اہما گرنا پروردگار عالم چپکیم شئینا بوندے قسمینا وکو دا چورا دا خبرات رسوی حدو پا اکشے یو داوی چا ورستے کما خبر خدای کو چې مثال لکه سړی چې وایي چې دا داس لوړی وي چې دا پلونکی خبره داسې دو نور پالو باندې خبره مضبوطوي خدای پاک چې په یو شي قسم وکړو هغه چې په کوم شي قسم شوی وي په هغه د سری غرمې غوندې د دغه گواهی وي د دغه ثبوت وي چې دا ورسته کومه خبره خدای کو چې دا وکي په دغه لمبر تو خبر دادو ان الانسان لفی خسر بشکا انسان یو تاہویئی انسان و پیرا قوم تاہویئی د دنیا انسانون تاہویئی دا داس لفظ دائی لکا چه سرائی ہویئی چه با چه یو گلاس بوی بدی چه وبدنئی بوی چه مات وی چه پیرا کیائی وی لداریوب وی ڈنگوی اپورتوی چی مر دا چه انسان چلور انسان وی دا ټول ها د بربودی پلیار روان دی د خساره د نقصان پلیار روان دی مگر هغه انسانون چې دا څلور خبرې وی پکشه دا د بربودی د خساره د تبعی نه بچي خبره خدای دا کو پدا باندې پروردگار عالم قسم کو پدا زمانہ باندې پدا وخت باندې وخت داس وګانا چې کا لږوي وخت ای کا ډیر وی وخت ای بلکې دا د غاړې د سکم چولا ستن چا یو سکند وی دا یو سکند یو وخت ای عام خلقو داس وګانی چې دا سه معمولی خبره ده حالانکه د ساينسدانو نه د ټوله تجربه او دا شی نه دي چې دا بجلی څه ده دا په یو سکند کې منټ په 10 سکند ده په یو سکند کې یو لاک شپږوندې 80,000 میلا مزال لاندوي نو سړی وایي چې دا سکند څه شی ده خو په سکند کې دا مرا کور هشي بلکې منصبو خو دا هدو د ساينسدانو نه خبره چې د انساني روح د دغه رفتار په یو سکند کې و 30 کروڑا شپږ میلا رفتار راکوي کیسه دا چې په دغه یو سکند کې سړی کلمه وایي د کفر نه او ایمان ته ووښت ګردۍ زندگی بدل شو او نعوذ بالله په یو سکند کې که سړی د کفر ولا لفظ وایي ا د ایمان او د اسلام اشای په مرتدولی بدل شو خبره دا چې زمانہ کالجوی کډیراوی دا چې تیری شي په حقیقت کې خدای پاک وایي چې دا زمانہ گواه دا د خلق کردار کړو دا دغه یو گواه دا شاهدی کو چې د انسانون د تبعی په جوړو تبعی خدای دا نه دوی دا کړی چې د دنیا تبعی د آخرت تبعی مطلق یې ویلي دی لہذا د دنیا تبعی هم پکښ روغلا د آخرت تبعی روغلا که حقیقت خبره دادو چې دا نن دا حالات ټول دنیا په دا گواه دو چې دا انسان څکو بچیون زورور کمزوری عوام رات چې دا انسانون په څکړه وړه لګیا دي دا د انسانونو دنیا هر تباه ولای دی او آخرت هر تباه ولای دی دا په دغه قسم د زمانہ باندې قسم هغه یو شای بس ورسره چې خدای پاک په کوم شي باندې قسم وکړو په هغه شي کې څه داسې فائدې داسې په اکشه ډېر د عقل ولې د حکمت ولې دغه خبرې وی چې آتا د انسانونو سوچ نه وی لیکن کله خدای پاک قسم وکړو دغه لري ته یو لوی دروازه خلاص شي
دا زمونا دا مانا دا دی میشتو سومرینا چه در کلی دی انسان تا چاہتا چورا حقیقت خبر دادو چه انسان کده دغه دنیا کمالات دی کده اخرت کمالات حاصلوی کده دوار جهان کمالات حاصلوی دغه حاصل ولید پورا پروردگار عالم دا عمر دا دس یلو عظیم نعمت په انسانون کړای دی چې په دا کې دا فرق نه دی کړای چې ارته د دولتمان یې د زوراوار یې د غریب یې د امیر یې اور چاته یې ورکړای دا عمر بیا چې څوک څه شی جوړ شوی دی د یو چې چا د خپل عمر برباد کړای نه دی صحیح یې لګولی دی کله یو سړي مقصد دا و چې زه د ځونه یو لوی د دین د قرآن د حدیث لوی عالم جوړاو د ځونه یا د ځونه یو لوی فلسفر جوړاو یا د ځونه یو لوی ساینسدان جوړاو یا د ځونه یو لوی جرنل جوړاو یا د ځونه یو لوی انجینیر یا یو لوی ډاکټر اللہ دے کمالات مختلف شعبی دی چاہ دا کست وکر اور یا یہ دا مقصد دے پورا یہ عمر بالکل نظر کو چاکم دے دنیا دے پورا ضرورت تا مثال دے خود چورا ضرورت تا خود جسم دے پورا ضرورت تا لیا دے خوروک شوک دے چورا ضرورت تا آدھے جسم دے پورا ضرورت تا لیا دے گریز بگا چے چاہ بلا طریقہ نوی آکو بیا یہ دا نور وقت پا آغا مقصد بندے ولگو واج تعلیم تا آکے توبتا لیا آغا شعباتا چا پکی مکشی دائی دے زننا لوی سڑائی جوڑاوی چا دا وقت یہ ضائع نکو پا دائی ولگو دا سڑائی آج جوڑش یو داوی چې چا په دماغ کې مریض وي خلل وي خو ته ځون ته کسادو چې دا نوي بلکې د دنیا ژبې کیما ژبه ته وایي چې هغه زه دا زده کوم د هغې خپل وخت په هغه باندې ولګوه په کومه ذریعه په کوم شیونه باندې زده کېږي چې لږ وخت تېرېږي په ژبه کې ورته ماهر کدا عربی وی کدا انگریزی وی لکیما شعبہ دے علوم چتا دا غوڑی چی عرض پدا کی 10 ماہر سوائی تدا خپل وقت پابندے پسل کے سر صحیح والا گوازائی کوائینا ایتونا آجوڑیش کتا یای چی دنیو میں وگا چلائی دے دنیو دے گا چلے چا کیما دے تو واسوی کیم زرائی وی طریقی وی پاک پسل کے سل آغا اختیار کا بلکہ دے ہار لنخ پل ماہر خالق بھی کتا دے دین دے علم زدہ کوئے دا دے دین دے علم دے خلق سرویلون نسکے دے غنوا طریقہ زدہ کوئے کتا کارواندہ کی بلکہ کتا یوی زدہ کوئے ہاں کتا موٹر سائیکل چلاوے کتا شایوی دے دغی زدہ کروین کی نو دے غیر تا معلومات کی پا غیلندر دے تجارت خپل اصول دی دے دنیو دے گاٹھلے خپل طریقی دی آغا اصول طریقی بندے زون پوی کا دی پا بندے لگیا سا وقت چتا صحیح والا گاوے تا آغا شای جوڑ شو پا ہر سڑی کے خدای دنانا 10 قابلیت یہ شای کرائی دائی چدانان چوک لوی مقامات لوی ماہرین جوڑ شوی دی چه آغا لږ وقتی پا پیسی وی چه خالی لدا وکیلون لدا دکترون کتو دا وقت پغلنبر زائی کرائی نوال کجدا مشتو چه زائی کوی پا آغا دی لگا ولی وی پا آغا شای جوڑ دا دی وقت قیمت چه انسان که چه کمالات جوڑی جی دا پا دغا انداز بوندی جوڑی جی چه آ وقت زائی نکو نور پا دغ صورت که دا دے وقت اہمیت دا ماہرین دا خبرہ کو چیارا دا پا دنیا کشی چی دا ایوشی قیمت زیوت وی بیا دا ایوشی قیمت کام وی
د دغه زیاتولي د قیمت د کمولي د قیمت بنیاد څه دی ویلې. یوه نظریه دا دو چې کوم شی چې غوښتونکی خلک یې ډېر شي او شی میندېږي نه لږ شي، په دا وجه قیمت کېږي. چې هغه حاصلېدل یې په تکلیف سره وي ولې قیمت کېږي. خو یوه خبره دا دو چې نه، چې په کوم شي باندې محنت څومره ډېر وشي شاید دومره ډېر قیمتي وي، چې په کوم شي باندې محنت نه وشي هغه بې قیمته وي. مثال یو لرګی دی، یو مستري دی، دا مستري د دغه لرګي نه یو میز جوړوي په یوه عریضې زر زر په لګیا شو جوړ یې کړی دی. دغه مستري د دغې لرګي نه په دغې سایز بل میز جوړوي، لیکن په دا یې لاس ریځې ولګولې. دا چې کله په دې کونه کښېښول شي دا لاس ریځې محنت چې ته شوی دی دا یو بل قسم پړ کېږي، و چا په یوه ریځ کې ولا اچولی دی جوړ کړی دی دا بل قسم وي. نو خامخا دا د لسې ریځې محنت چې ته شوی دی د یوې ریځې په ولنو لسګین قیمت ډېر زیاتی. دغه وجه دو چې کوم شی عام منده کېږي نه د دغې په میندول باندې محنت ستړی زیاته وشي ځکه قیمتي وي. کیسه دا چې دا په دنیو کښې کوم شیونه سادي صاحب یایي چې پیتالی له شیشې په هر ځای کې میندېږي، په ډېره سوکه میندېږي، د قیمته دي. او ملغلرې دا په ډېر مشکلات باندې میندېږي، په غرینه کې وي دغه غرمې یا څه شی چې میندول پسې سړی ډېر ستړی استعمال شي خود به خود قیمتي دي. یعنې په دغه جو چې کومې دا پیتالې دي ځنې په هغه ملغلرې نه کښلي دي، دغسې سره زر میندول دا په ډېر مشکلات باندې یا ډېر خورۍ مشقتي نه کې پیسې ډېرې مینداوي بیا یې وخلي یا یې په دا غرې نه کښې وي دا په ډېره مشکله وي مینداوي. خو چې دا کوم نن سبا دغه شیونه جوړېږي د سرویلې نه د څه شي نه په سره زر نه ډېر چرکوونکي دي، لیکن دا بې قیمته دي قیمتي دي ځکه چې د هغې په حاصلول باندې وخت محنت ډېر لګي. خبره ده چې عمر یو هغه شی دی چې د دنیا په کوم شي د ډېر محنت کړی دی او ډېر قیمتي وي. په کوم شي د حاصلول باندې ته وخت ولګوې یا داسې وګڼه چې هغه جوړ شوی یې تو حاصل کړی دی. نو د دغه په نتیجه کښې خود به خود که یو سړی وخت ضایع کوي په دغه نه زیات بیا د اسراف ول نشته. وخت ضایع کول دا د وخت ضایع کول دي چې وخت د تو ولګي هغې په نتیجه کښې ته نه د دین فایده حاصله کړي نه د دنیا فایده حاصله کړي. د دنیا فایده کې د دنیا علم دی، د دنیا ګټل دي، د سیرات هر شی چې دا وکې یوه کیسه دی دا قیمتي شی د ضایع نه کړ. که یوه د دا نه کړه پې حاصله دا مطلب دی چې دا وخت د تو ضایع کړ. چې چا وخت ضایع کړه په خساره کې. پروردگار عالم فرمی ایوغا کی یہی شاعر دی عمر عزیز قابل سوزو گداز نیست، عمر عزیز قابل سوزو گداز نیست، این رشته را مسوز که چندین دراز نیست. دا قیمتی عمر دا د بربودول شای ندای، دا یو داس مزای دای چې ته داس به طریقې مسجد دا ډېر ویژ نه دی، یعنې نو در سر لم شوی چې ته ور خبرېږي بیا دا تېر شوی. صحت ته د سړي لوس نه ووځي ښه صحت ته دی بیمور شي، دا کېدای شي چې بیا د صحت ته وینو. دولت دی نیمه دا د لوس نه در دخوت دا بیا کېدای شي چې تو په دا نه ډېر دولت هم ویني.
زامن دی زیاده نقصان شو دا ډېر تکلیف دی، لیکن دا کېدای شي چې بیا په دغه بل په ښه ځای نیمې و دا غونډې لکه څه شیونه دي، لیکن عمر چې کیمه لمحه کیم سکنټینا کیمه ګنټې د تو د لوس نه ووتلې دا تو ته واپس کېږي نه دا ګورې هغه علامه عبدالرحمن دغه خبره کو 13 ساعت په مثال مړی د لحد دی چې کوم چندتونه لوړ شو دا داس وګڼه لکه په لحد کې دی په قبر کې دی یو مړی کښېاش مړی چا دي زمدي کړي په جړه بیا په دا مړ پسې کته ډېر زوړې نه شي زمدیولی دا تېر وخت دی چې ځای که دا چې ته ډېر افسوسینه کې هم دا لوړ شو لہذا درتلین کا او دا موجوده وقت دا مزای کوا والعصر دمودا قسم وی پدا غازمونا بولده عصر مزدگار کا هم یی دا مزدگار وقت پدارج که داسوی چرا وانده دل خوشفار راونا دو سارائی وی چه دا کور آچ پوتے نشی کورینا ورطا دیروی وقت هم ورطا لاندوی پدا که تخت طرفتا اشارہ دو چه دا دو تو سومرینا دا دیرا وزدا خبر آها ندو والعصر دمودا قسم وی پدا ازمونا بونده چمانی دا ازمونا گوادو دغه ان الانسان چه یقینا انسان لفی خسر بخسارا تبعی بربودی کرونده کیول انسانو مگر دا څلور صفتینا چه بچا کیوی دا د دنیا و دا آخرت دا تبعی نبچتای الا الذین آمنوا مگر خو د خسارې او د تبعې نه بچتي هغه خلق چې ایمان یې وروړی ایمان د پیغمبرونه د پروردګار عالم د طرف نه د وحی په ذریعه سره چې کیمه صحیح اطلاع رسولې وي هغه په سل کې سل شتین ګڼل نشتوز د پورا په دانن دور کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خدای د دربار نه چې کیمه وحی لکیم دین لکیم حکمینا چې دا فرض دا واجب لدارو نرو لدا عقیده د خدای متعلق چې خدای یک یو دی او دس ذات ته جمال شریک نشتا تشید حاجت نشتا ہمیشہ دائی ہمیشہ ہوئی ہر شیء علم دائی دے ہر چکرلے قدرت دائی دے طول عیبینا پوک دائی دا دے خدای متعلق دا عقیدہ اور یا ورسرا دا چے پدا زندگی نا دے ورستے بیا مرگ نه د ورستی بیا بل ژوند دی بیا پاکشي حساب کتاب دی قیامت دا منه نه چې دا نظام ورانګېږي خدای چا عقیده دو چې هر شی چې جوړ شوی وي د خپل یو عمر وي چې ختم شي ختم کېږي دا نه دا چې داسې یو نوی عالم قایم کېږي چې پاک شو د هر شي څوک کتب وي سزا جزا جهنم یا جنت حق ولی لد خدای فرشتی لد خدای تقدیر نور صحیح عقیده د خدای متعلق او بیا چې نبی علیہ السلام د خدای برحقه پیغمبر دی چې څه یې ویلي دي یا قرآن کریم کې لپا صحیح حدیث کې دا حق دی دا چا عقل یې منی کنه منی دا ایمان یې وي دا شک بنا نوی کیسه نور چدا ایمان یوی او صرف بیا پا ایمان بندنا وعملوا الصالحات او نیک عملنا دی فیدی ورکورینا دا کو عمل صالح حقوی چه کم شای خدای ویلیوی چدا که فرض دای چه ویلیوی چدا مکه آغا نراوس چه دیگه متعلق کې هیڅ نوی ویلی پاکي چې د علاقه د انسانونو د وطن خیر ابودی وی دا غون اعمال صالح دي او ور سره عمل کو د تشهید نه کوي دا نه چیرته چې خدای په قران کې د جنت وعده کړیو دو دا ایمان او عمل صالح عمل صالح وی هغه چې ایمان په الله تعالی وی
کد چا ایمان نوی دا شکوری نکو انسانون تا پیدے ورسوی دیر دے خلق دے خدمت دے پورا لگیوی پدا یورپ کی چورا اداری دی دا کو لیکن چپو پروردگار عالم بندی ایمان نوی دا عمل دا سفائی دا خدای پا دلبار کی لکا پا دنیا کی دے انسان باڑے ہر شای روح را میٹ کی لیکن روح نستا بکشی بچوک نپکو روی نور دا خدای پا دلبار کشی دے دے قدر قیمت نستا بھائی چه ایمان وی او بیا صرف ایمان نا آغا ایمان دے پسا دے ایمان دے تصدیق نیک عمل ہوئی چا اکثر طبیعی چدانا رو دی عقیدہ میں دو اغنى جون بچ کوئی دا کرل ضروری دی انسانون تا آرام رخت او تکلیف نا چا عملیه ها پیغی قسم وی چدا دا عمل دا وشایی چدا سڑا چوئی چه مو پا خدای پا رسول پا دین پا شریعت میں ایمان دائی وکی عمل یہ دا رستا تجارت یہ پا دغلمبر دائی معاملہ یہ پا دغلمبر دو دوستی یہ پا دا لکا کہنا نا دو دشمنی یہ پا دا کہنا نا دو دا خود وصری ادخپل زون ایمان و عمل صالح بیا پا اسلام کے صرف دانا چکلا ہاں بل چوک تا وینه ورسره مخومخ کیجی وقت او چدا کیم تا ایمان و نیک عمال ده تو شبلی و بل تاو ده دخشی دعوت ورکوی چدا نیک کوری نکا دا بد کوری نمکا چکی مخشای خدای من کرای دای دا عمل صالح ندای و بل تاها ده دغیدای بیا دعوت ورکوی و تواصو بالحق او بیا دا مومنون و بلتا وسیعت کو دے حق خبر حق عقیدے چکی میں دے خدای دے رسول دے احکامات مطابق وی دا عقیدے لیا دے خدای چکی محقی ندی پا انسان بندے دے اغی حق گرل لیا دے بل مسلمون حق دائی چدا خراما ورکوائی لیا نا حق دے باطل پا مقابلہ کرو چورا باطلی کسی دی دیغ پا مقابلہ شور دی چه دا مکا دا باطلی دی دا حقا دو دا کا پہار قدم پہار کور کپا معاملہ کیوی کپا دشمنی کیوی کپا تجارت کیوی کپا تعلیم شوی کپا دعوت و تبلیغ کیوی کپا اوساری کیوی کپا غریبی امیری کیوی کپا جہاد کیوی دا خدای حکم بہار جی کے دائی ور سرا چنگنا باطل آہاں دلنگی نور خلطہ دائی یو بل واسیت والا کو دے حق خبر چگورا دا باطلا دو دانا جائزہ دو دا مکا دا حق دو دا کا بیا دے حق خبر پلیار کشے ہمیشہ تکلیفات مختکش تو غمبرون ندی معافسوی آتا تکلیفینا پا حقا کے ویر مختا دی ذکر چے چاو غلط تا غلط ویئے دے چا بد تا بد ویئے دے بادشاہ بد تا بد ویئے لد زراور و بد تا بد ویئے دے ملک دے لوی دولتمن بد تا بد ویئے دالکا دے دنبرے و آغا جنبکی تا ترلس ویرے نو پداکش دے تکلیفات شتا وتواصو بالصبر او یو بل وصیت والا کو وصیت آغای و دیر پخا خبره کلکا خبره ادن رول خبره تا زکا وصیت وی چه غساره دا خبره دستی نور نستا پکشن چه پدالیشی نور یو بلتا دیر چنگولی سارا دے صبر دے برداشت خیر میں در دنیا پا حقا کے توتا دے انسانوں نے نا تکلیف ورسے در خدای روزی دائی دے خدای فرشتی در دخوا خوشولی دی توتا ویرے آغالوی انتظامات کیجی دا برداشت کوا دے در پا مقابلہ کی دا آیتنا دا ثابت اسوا چیو دائی پل زون شکول پل شکاول چه دی چه ایمان ده ده خدای ده رسول ده حکم مطابق وی عمل ده صالح عمل وی ده خدای ده رسول ده حکم مطابق وی دا ده خپل جون ټیکولای شو خو قرآن دلته دا نه مسلمان توی چې تو خالی خپل جون درستوي بلکې و بلتاوها ده دغه حق خبره ده دغه ایمان و ده عمل صالح ده دغه و بلتاها وصیت کې
سمانے ډیر پکلکا پتایید بوندے پدلیل بوندے پاسار خلوصوے او دغه حق پیار کې تو تا تکلیفات دے راسیجی پداو تخپل صبر کې بلتاو دے صبر تلقین کې دا هغه څلور صفتونه دي چې دا خلق د خسارې د دنیا او د آخرت نه بچ پای دغه نه سوا نور په خسارې کې دي